سلامونه ملګرو، هیله دا ټول به جوړ روغ او صحتمند به وای. متي الله زیارمل یم، حضور بیا راغلم تاسو ته د پایتون د کورس د یو بل ویډیو سره. په دې ویډیو کې مو تاسو د ډیټا سټرکچر او وروستۍ برخه وایو چې هغه ډکشنری د مو تاسو لیست ټاپل او همدارنګه سیټ ولوستل. نو په دې ویډیو کې مو تاسو په ډکشنری باندې زیات کار کوو او هر هغه څه چې په ډکشنری کې موجود دی هغه په تاسو ته نن وایم. بخیر، نو دا چې ډکشنری څه ته وایي، نو دا به اول تاسو زده کړئ چې ډکشنری چې دا د یو ډیټا سټرکچر د پایتون کې صحیح ده چې د کی او د ویډیو په شکل سره معلومات څنګه کوي، ذخیره کوي. یعنی هر ویډیو ته د هغې د کی له لارې اکسس کولی شو. دلته انډیکس نشته دی صحیح ده. نو دا څنګه زه راځم دلته یو سمپل کی تاسو ته لیکم چې مطلب مو تاسو څنګه لیکلی شو صحیح ده. نو داسې زه تاسو ته اول دا سنټکس ولیکم چې ډکشنری از ایکول ټو دا کرلی بریسز کوم دي دا د ډکشنری معنا لري صحیح ده. نو تاسو که ډکشنری لیکئ نو تاسو به کرلی بریسز لیکئ. نو دلته دوی خبرې دي، یو چې دی دغه کی ده او دا لیک فول کالن ایکول کیږي او د هغې څخه وروسته دلته ویډیو ده. دغه شی شو سنټاکس شو صحیح ده، دا یې سنټاکس دی. اوس راځو دلته یوه ډکشنری زه ښلم، مطلب د سټوډنټ ډېره زیاته په هر ځای کې استعمالیږي دا صحیح ده. نو سټوډنټ ده، نو په دې کې موږ تاسو یو نیم لرو د سټوډنټ صحیح ده. نیم دی، نیم یې مطلب زیارمل دی، دلته به خامخا تاسو کامک دی صحیح ده. او دوهم مطلب ایج دی از ایکول ټو از ایکول ټو نه فول کالن او ایج مطلب څو دی، مطلب درویشت دی. او همدارنګه تاسو فکر کوئ چې دلته انټیجر دی، د سټرینګ نه دی چې ما ځکه په سنګل کوټ کې یا په ډبل کوټ کې ونه لیکو صحیح ده. او همدارنګه مطلب ډپارټمنټ دی ښه ډي پی ټي دا مطلب څه ده آی ایس صحیح ده. نو دا د سټوډنټ معلومات چې موږ په ډکشنری کې سټور کولی شو صحیح ده. نو اوس خبره دلته ده چې موږ تاسو څنګه کولی شو چې دغه معلومات ته شي اکسس ولرو. هغه څنګه ما درته وویلې چې دلته انډیکس نشته دی، نو ته کولی شي چې د کی په واسطه باندې نو دغه معلومات ته اکسس ولرئ. او دلته دغه معلومات چې کوم دي په دې کې دغه لومړی د فول کالن څخه چپې خواته دې ته کی ویل کېږي او دغه زیارمل یې ویلیو شوه. ایج کی ده، درویشت یې ویلیو ده، او ډي پی ټي کی ده، او همدارنګه آی ایس ویډیو ده. اوس څنګه موږ دغه معلومات اکسس پیدا کولی شو؟ اول خو ټول معلومات چې راغلي سټوډنټس کا بس رن یې کړه، ټول معلومات به موږ تاسو ته در راوښیي صحیح ده. دلته ورته وګورئ زه د بیا رن کوم. دلته ورته وګورئ موږ تاسو ته ټول معلومات راکړل چې نیم او زیارمل ایج درویشت او همدارنګه ډي پی ټي. اوس غواړو موږ تاسو لکه په لیست کې چې موږ سپیسیفیک آیټم ته ضرورت پیدا کېدلو نو موږ تاسو دلته شی انډیکس کارولو که نه، خو دلته به ته انډیکس نه کوې، دلته به ته شی کاروې، دلته به ته مطلب کی کاروي صحیح ده. زه غواړم چې نیم تاکسیس پیدا کړم، نو زه دلته ورته وایم چې ما نیم پکار دی. نو ما ته باید دغه نیم ویلیو راکړي. دلته ورته وګورئ نیم ویلیو زیارمل ده صحیح ده په دې ډول سره. نو دلته د هغه سره فرق دغه دی د لیست او دغه سره د ټاپل سره چې هلته موږ تاسو انډیکس کارولو، دلته انډیکس نشته، دلته موږ تاسو باید کی ته اکسس ولرو، د کی په واسطه باندې موږ ویلیو اکسس کولی شو. دلته مطلب زه ایجم غواړم او همدارنګه زه څه غواړم، زه ډي پی ټي هم غواړم صحیح ده. نو کله چې زه دا پرنټ کړم تاسو دلته ورته وګورئ موږ تاسو ته دغه ټول ویډیو هغه معلومات چې کوم دي هغه یې موږ تاسو ته راکړل. یو بله خبر دغه ډېره مهمه ده چې تاسو څنګه کولی شئ چې یوه امټي ډکشنري ولیکئ صحیح ده. امټي ډکشنري مطلب خالي وي، بیا بعضې وخت وروسته تاسو لکه موږ تاسو خالي لیست لیکلو، مطلب داسې موږ تاسو لیکله چې مطلب نیمز is equal to خالی ممکنه بیا به لاندې ټول پروسه تر سره شو، بیا موږ داسې وي چې مطلب نیمز ډاټ اپند صحیح ده. بیا په دې کې موږ تاسو هغه شی ور لیکل. نو دلته موږ تاسو خالی ډکشنری څنګه لیکو؟ خالی ډکشنری به ته داسې لیکې کرلی بریسز به کاروي دلته صحیح ده. دا اوس خالی ډکشنری شوله. او تاسو فکر وکړئ موږ تاسو چې کله سیټ لیکو مطلب نیمز از ایکول ټو په سیټ کې اوس مطلب موږ دا اوس سیټ شو هو. نو دا تاسو فکر وکړئ چې اوس سیټ او د هغه ترمنځ فرق شته د ډکشنری ترمنځ. ګورئ موږ تاسو نشو کولی چې سیټ په دوه رقم سیټ ولیکو خالی سیټ صحیح ده.
دا یو فرق دی. بل د سیټ کې کی او ویلیو نشته، دلته صرف ویلیوز دي. دلته موږ داسې نه لیکلی چې مطلب 1.2 مطلب دا رقم دا نه معنی. صحیح ده. نو دلته کیسه څه ده؟ دا ده چې مطلب مو تاسو نیمز از ایکوال ټو که چیرې تاسو خالي سیټ لیکلو ما تاسو ته په تېره ویډیو کې وویل تاسو به دلته سیټ فنکشن کاروئ. دا اوس خالي سیټ شو. دلته تاسو څوک کنفیوز نه کړي او څوک مو په دې سوال کې بند نه کړي. صحیح ده. نو دا اوس خالي ډکشنري شوه او ته کولی شې مطلب د پرنټ کړې. اوس نیمز په دې ډول سره کله چې زه رن کړم ما ته به خالي ډکشنري راوښیي. دلته ورته وګورئ هیڅ هم نشته پکې. صحیح ده. اوس که تاسو غواړئ چې ټایپ یې هم معلوم کړئ نو ته ورته ووایه چې مطلب ټایپ اف نیم. صحیح ده. ټایپ اف نیم. نو کله چې ته پرنټ کړې وي دا به ډکشنري وي کلاس یې ډکشنري دی. نو په دې ډول سره دغه ډېر مهم معلومات دي. نو دا به تاسو کوئ. اوس تاسو کولی شئ دغه د ویلیو ته چې کله چې ته اکسس پیدا کوي نو ته داسې هم کولی شي چې د ګیټ فنکشن هم استعمال کړئ. هغه څنګه ګورئ تاسو دلته زه دغه انکمنټ کوم او دلته راځم. دلته زه اوس غواړم چې دغه زیرمل ته اکسس پیدا کړم. داسې هم کولی شم پرنټ پرنټ کړئ. زه په پرنټ کې چې لیکم نو سټوډنټ چې کومه هغه ده ډکشنري ده دې په نه وروسته ډاټ ګیټ فنکشن استعمالوم. صحیح ده. د ګیټ فنکشن نه وروسته به زه د کی نوم ورکړم لکه نیم. نو په دې ډول سره زه هم کولی شم چې د ډکشنري هر ایلیمنټس ته مطلب اکسس پیدا کړم. دې یوه ګټه دغه ده چې که چېرته مطلب هغه کی موجوده نه وي نو موږ ته ایرر نه راکوي. لکه څنګه زه دلته ورته وایم چې ما ته سیلري راکړه نو موږ ته دلته نان پرنټ کړي چې مطلب دا کی نشته د وی نان. خو که چیرته د داسې وکړي چې مطلب د ګیټ فنکشن ونه کاروي لکه زه دلته دغه کوم دلته ورته وایم چې زه ما ته سیلري نو دلته کی ایرر ما ته راکوي. تاسو ورته وګورئ کی ایرر یې ما ته راکړوي سیلري نشته د مطلب دلته. صحیح ده. نو مطلب تاسو اوس وپوهېدئ چې مطلب په کوم ځای کې موږ تاسو ګیټ چې موږ ایرر نه غواړو امتحانوي چې مطلب د کی ویلیو شته پکې نشته که نشته نو مطلب موږ تاسو بس ګیټ فنکشن کاروو. صحیح ده. او همدارنګه اوس څنګه موږ تاسو کولی شو چې مطلب یو کی ته یو بل الیمنټ ورزیات کړو سوري ډکشنري ته. صحیح ده. نو هغه موږ تاسو یو بله طریقه لرو. هغه داسې صرف ډېره اسانه طریقه ده چې د ډکشنري نوم ولیکي. صحیح ده. نو په دې کې به دلته ته هغه کی تاسو ولیکئ چې زه ورته وایم چې مطلب سیلري هم ضرور ده او دا به فکر کوئ چې تاسو باید دا سټرینګ دی نو په سنگل کوټ یا ډبل کوټ کې به لیکئ. صحیح ده. نو سیلري از ایکوال ټو مطلب په 10,000 سره. صحیح ده. نو په دې ډول سره نو دا اوس چېرته لاړه دا دلته داخله شوه. کله چې زه اوس راشم او ورته وایم چې ما ته پرنټ کړه مطلب سټوډنټ. صحیح ده. نو اوس په تاسو وګورئ چې د سیلري په نوم باندې هم یو کی شته او ویلیو یې هم شته. دلته ورته وګورئ سیلري 10,000. نو په دې ډول سره صحیح تاسو کولی شئ چې مطلب هغه وکړئ. اوس څنګه موږ تاسو کولی شو چې یو ویډیو شته ده خو دا باید موږ چینج کړو. مطلب دغه ایج دی که نه ایج 23 دی نو دا باید زه چینج کړم. دا څنګه تاسو کولی شئ چې دلته اکسس ولرئ. نو تاسو داسې کولی شئ دلته به په همدغه ډول ولیکئ چې مطلب ایج چې کوم دی. صحیح ده. نو ایج دی 25 په دې ډول سره. نو دا اوس څه شول دا چینج شول. دلته راځئ ورته وګورئ چې اوس به 23 نه وي اوس به 25 وي ایج. نو په دې ډول سره موږ تاسو دا کولی شو. بل د اپډیټ فنکشن په واسطه کولی شي مطلب ټوله ډکشنري چینج کړئ. هغه څنګه زه دغه کاپي کوم او راځم دا به لږ ښکته کړم. نو دلته یې एकदम دلته student dot update function. صحیح ده. نو په دې کې ته به څه شی وکړي دغه مساوي به لرې کړي او دلته به څه شی وکړي دا به په دغه پرانتیسس کې راونیسي. صحیح ده. نو دا اوس ته کولی شي چې هر څه پکې چینج کړي. مطلب نیم ته وایي چې زه خان دی د نیم او همدارنګه ایج یې 33 ده او څنګه یې هم آی ټي ده. اوس که دلته ته ورته وایي چې ما ته پرنټ کړه سټوډنټ نو اوس تاسو ریزلټ ته وګورئ.
یو خو پاس ډکشنری و صحیح ده پاس ډکشنری و چې هلته ما برسیره پرنټ کړی خو اوس ډکشنری چینج شوله نوم خوان ته لاړو د ایج 33 او همدارنګه آی ټي او سیلري په هغه ډول صحیح ده نو تاسو اوس وکولای شوئ چې څنګه مو تاسو وکولای شئ چې مطلب څه شی وکړو اپډیټ هم پکې ترسره کړو په یو ډکشنری کې اوس یو بله خبر دا ده چې مو تاسو ریموو ته ضرورت لرو چې مطلب یو آیټم د ډکشنری څخه ریموو کړو هغه په څه ډول سره کولی شو هغه د پاپ میتود ما هغه کیسه ده د لیست کیسه ده صحیح ده نو تاسو کولی شئ د پاپ فنکشن په واسطه باندې تاسو مطلب دغه څخه لیکئ ریموو کړئ لکه زه دلته ورته وایم چې student ډاټ پاپ او په دې کې مطلب څه شی ته غواړې چې ډیلیټ کړې زه ایج غواړم صحیح ده که چېرته ته اوس دا پرنټ کړې نو اوس به ایج له ډکشنري څخه حذف شوی وي دا ورته وګورئ ایج نشته دی نو دا خو سوري تو از دا مشکل پیدا کم ملګرو دلته تاسو ورته وګورئ ما چې کله ایج حذف کو د هغې څخه وروسته ما د لاندې بیا ورته لیکلي چې مطلب ایج بیا ورته موږ ته 25 راکړه نو ځکه یې د ډکشنري په اخر کې موږ ته 25 راکړل نو که چېرته زه دغه د دې یو کمنټ کړم دغه نو بیا به موږ ته تاسو ته داسې نه وایي اوس به ایج له ډکشنري څخه ورک شي یعنې حذف شي دلته ورته وګورئ ایج حذف شو نو په دې ډول سره تاسو کولی شئ دا ټول وکړئ یو بسته داسې په دې ډول سره هم کولی شئ ډېر کسان دغه ډیل کیورډ استفاده کوي چې مطلب ډیل کا په سټوډنټ کې مطلب څه شی ډي پی ټي صحیح ده نو په دې ډول سره دم اوس حذف شو دلته تاسو ورته وګورئ نو اوس به ډیپارټمنټ هم نه وي ډیپارټمنټ هم پکې نشته دی صحیح ده نو د پاپ آیټم په واسطه باندې هم تاسو کولی شئ چې وایې کړئ او د کلیر په واسطه باندې تاسو کولی شئ چې مکمله ډکشنري څخه لیکئ حذف کړئ هغه څنګه داسې ورته ولیکئ چې مطلب student ډاټ کلیر دا کلیر فنکشن ده دې په واسطه باندې تاسو کولی شئ مکمله امټي ډکشنري لاسته راوړئ مطلب ډکشنري ټوله حذف شوه زموږ سره نو په راتلونکي ویډیو کې به دغه ویډیو لینت زیاتېږي په راتلونکي ویډیو کې مو تاسو لږ نور هم په ډکشنري باندې کار کوو لږ نور فنکشنز دي او چې کی د ویډیوز دي او داسې فار لوپ دی په ډکشنري کې څنګه مو تاسو الټریشن پکې ترسره کولی شو نو په راتلونکي ویډیو کې مې غواړم خدای په امان کې چاري